بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم د پاک اللہ پنوم شبخون کے او میرا بانا دے گرانو عزت مندو درنو مشرانو کشرانو ورونو خویندو او زرتا ډیر زیات رانیز دے گلالو بچو د ټول نمخ کی ز ټول افغان اولستا که هغه د دنیا په کوم هیواد کې هم مشته دی د زړه د اخلاصا د مینې نه ډک سلامونه پاکی هیلې او نیکې پیرزوینې وړاندې کوم. څنګه چې ما تاسو ته پیغام درلیږلی و چې زه به تاسو ته کال 2019 په موضوع باندې خبرې کوم، نو ځکه اوس زه ستاسو په خدمت کې حاضر یم. خو زه تاسو ته یو خاص هم کوم چې زما دا ویډیو د خلکو سره شریکوئ چې ډیر خلک یې وګوري. ګرانو وطنوالو، ما د کال 2009 نه تر د اوسه پورې خپل ټول افغان اولس که هغه په آزاد افغانستان کې اوسي او که په محکوم افغانستان کوزه پښتونخوا کې اوسي د هر څه نه خبر کړل. اوس د عملي ګامونو اغیستلو وخت رارسېدلی دی. نن 19 د نومبر کال 2018 دی او یو سل دوه اتیا کاله شپږ میاشتې او یولس ورځې وشوې چې لر او بر د یو بل نه جدا شوي دي. خو یو سل او دوه اتیا کاله پس اوس د محکوم افغانستان کوزي پښتونخوا د ټکر کلي نه د میرویس نیکه او د احمدشاه بابا یو بچی راپاسېدلی دی چې نوم یې دی مشال خان ټکر، او وایي چې زما سره د اباسین نه واخله تر د امو پورې د خپل پلار نیکه د وطن لوی افغانستان د جوړولو دپاره یو مکمل پلان دی. ګرانو وطنوالو، ما په کال 2009 کې په یوه تلویزیوني مرکه کې د کانادا نه د پاکستان نه د ازادۍ چغه وویله، او ما په هغه وخت کې دا خبره وکړه چې پکار ده چې موږ د محکوم افغانستان کوزه پښتونخوا پښتانه د پاکستان ازادي واخلو او د خپل پلار نیکه وطن د افغانستان سره شامل شو چې د اباسین نه تر د امو پورې خپل تاریخي وطن لوی افغانستان جوړ کړو. په هغه وخت کې به خلکو په ما پسې ملنډې کولې چې دا دې لاسه وایي دې لیونی شوی دی، خو ما د هیچا پروا نه ساتله او لیکنې به مې کولې او په اخبارونو او په سوشل میډیا باندې به مې خپل پیغامونه دنیا او خپل اولس ته رسول. خو په ځای د دې چې زه مخکې لاړ شم، نو زه به اوس لږ څه تاریخي حقیقتونه تاسو ته وړاندې کړم. په دې کې ډېرې خبرې ما مخکې کړې دي، خو د هغې تکرار ډېر زیات ضروري دی ځکه چې زه یو ډېر اهم او ضروري اعلان کول غواړم. ګرانو وطنوالو، هر کله چې په کال 1800 او و په ځون سم کې په هندوستان کې د ازادۍ جنگ وو، نو د انګریزانو دا خیال و چې هسې نه چې د افغانستان بادشا دوست محمد خان په موږ د افغانستان نه حمله وکړي چې د اباسین پورې زموږ نه خپله ځمکه واخلي. نو امیر دوست محمد خان یې پېښور ته راوغوښتو او 10,000 پونډه د میاشتې وظیفې ورله مقرر کړه او د امیر دوست محمد خان د ویرې نه ځان خلاص کړو. خو امیر دوست محمد خان د افغانستان د اولس نه هیڅ تپوس ونه کړو. کله چې انګریزانو امیر عبدالرحمن خان د کابل په تخت کېنولو، نو دله به انګریزانو 12,000 روپۍ د کال وظیفه ورکوله او څه وسله به هم ورکوله. خو چې کله انګریزانو سره په 12 د نومبر کال 1893 کې امیر عبدالرحمن خان د ډیورنډ کرخه ومنله، نو بیا یې ورله وظیفه 1,300,000 روپۍ د کال مقرر کړه. خو چې بیا ورته کله دوا خان کاریډور انګریزانو په حواله کړو، نو بیا ورله وظیفه 3,500,000 روپۍ د کال کړه. خو امیر عبدالرحمن خان د اولس نه هیڅ تپوس ونه کړه او د پښتنو قبایلو نه د ډیورنډ د کرښې خبره پټه وساتله. خو چې کله په کال 1899 کې د قبایلو په ځمکه انګریزانو د ډیورنډ د کرښې خطکشي کوله، نو قبایل په انګریزانو پسې راپاسېدل او یو خونړی جنګ وشو او امیر عبدالرحمن خان خاموش ناست و چې دا د انګریزانو کورنۍ مسله ده، او په خپل اولس یې غږ ونه کړو چې د خپلو قبایلو وروڼو د کومک دپاره راپاسي. بیا په کال 1901 کې چې کله امیر عبدالرحمن خان مړ شو او د امیر عبدالرحمن خان زوی حبیب الله خان د افغانستان په تخت کېناستو، نو په کال 1915 کې امیر حبیب الله خان د انګریزانو سره د پلار د ډیورنډ معاهده چې کومه وه هغې ورسره تجدید کړه، خو امیر حبیب الله خان د اولس نه تپوس ونه کړو. د اولینې جنګ عظیم د شروع کېدو نه مخکې د جرمنیانو او د هغوی د اتحادیانو یو وفد کابل ته راغی
او امیر حبیب الله خان ته ویل چې ته د اباسین پورې په خپل ځمکه باندې ورشه او موږ دې هر قسمه کومک کول ته تیار یو. امیر حبیب الله خان دا خبره ونه منله خو د اولس نه هیڅ تپوس ونه کړو. بیا په کال 1912 کې امیر حبیب الله خان مړ کیږي. د هغه ورور نصر الله خان د یوې هفتې دپاره د افغانستان پاچا و، خو امیر امان الله خان چې په کابل کې و د هغه پاچاحت ونه منلو او په خپله پاچا شو. خو بیا چې کله امیر امان الله خان د انګریزانو خلاف اعلان جنګ وکړو، نو د ډیورنډ د کرښې نه تر د اباسین پورې د محکوم افغانستان ټول پښتانه د امیر امان الله خان په ملاتړ کې راپاڅېدل. خو چې انګریزانو ته پته ولګېده چې لر او بر ټول پښتانه راته یو ډبل شوي دي او د محکوم افغانستان د ازادۍ خبرې انګریزان ویرول، نو هغوی جنګ مدې ته غاړه کېښوده او په 8 اګست کال 1919 کې په راولپنډی کې د امیر امان الله خان او د انګریزانو په منځ کې معاهده وشوه. او دغسې د کوزي پښتونخوا د اولس او د ډیورنډ د دې تورې کرښې نه تر د اباسین پورې د افغانستان په ځمکه معامله وشوه او د نیم افغانستان استقلال یې واغېشتو. خو امیر امان الله خان د اولس نه تپوس ونه کړو. بیا په 2 د نومبر کال 1918 کې په کابل کې د انګریزانو او د افغانستان په منځ کې یو بله معاهده وشوه چې هغه صرف د 3 کالو دپاره وه، خو په دې دوران کې امیر امان الله خان د خپل ځمکې په باره کې هیڅ هم ونه ویل او د ولس نه هم هیڅ قسمه تپوس ونه کړو. بیا چې کله په کال 1919 کې بچه څخه په قدرت کې راغی، نو هغه زموږ د محکوم افغانستان قبایل ورونو د تخت نه لور کړو او نادرشاه په تخت کېنولو، او نادرشاه هم دغه قبایل ورونو ته خپې اعلانې کړې او په دې بهانه د کابل نه وشړل چې د قبایلو په سرحد د بچه څخه کسان په کابل د حملې لپاره تیاری کوي او تاسو د هغوی د مخنیوي لپاره لاړ شئ. خو چې نادرشاه دا کار کوو، نو د ولس نه تپوس ونه کړو. بیا په کال 1922 کې نادرشاه وجل کېږي او ظاهرشاه پاچا کېږي. بیا ظاهرشاه له درې مخې په لاس ورغلی چې د اباسین پورې خپل ځمکه ونیسي او خپل وروڼه د پاکستان د غلامۍ نه خلاص کړي. یوه موقع په کال 1923 کې، بله په کال 1925 کې، او درېمه په کال 1921 کې وه د له په لاس ورغلی وي. خو په دې یو موقع هم ظاهرشاه د اولس نه تپوس ونه کړو چې خپل وروڼه او خپل ځمکه آزاده کړي، ځکه چې ظاهرشاه سره دا ویره وه که چېرې د کوزي پښتونخوا پښتانه د افغانستان سره یو ځای شي، نو هسې نه چې بیا زما بچایي په خطر کې پرېوځي. او بیا دې بچیانو په محکوم افغانستان کې د هغه تش په نوم قامپرسته مشرانو سره اړیکې وساتلې چې هغه د لوی افغانستان دښمنانو، او د افغانستان دولتونو به وي چې ډیورنډ نه منو، او د محکوم افغانستان تش په نوم قامپرسته مشرانو به ویل چې لر او بر یو افغان. او دا دواړه شعارونه صرف د هغه پښتنو که هغه په لر کې او که په بر کې چې چا لوی افغانستان غوښتو په سترګو کې دوړې اچول وو. او دا دواړه شعارونه د افغان ولس سره یو ډیره لویه دوکه وه، ځکه چې په عمل کې هیڅ هم نه و. او بیا د داود خان نه واخله تر د اوسني دولت پورې د لوی افغانستان د جوړېدو دپاره د هیچا سره نه څه منصوبه وه او نه چا لوی افغانستان غوښتلی. ګرانو وطنوالو، په افغانستان کې لس کاله شوروي اتحاد ناست و، خو یو دولت هم په هغوی دومره قدر ته هم ونه کړی شو چې د ډیورنډ دا توره کرښې په بین المللي سرحد نه وي منلی. او اوس دا 13 کال دی چې امریکا او د هغوی اتحادیان په افغانستان کې د خپلو اقتصادي او ستراتیژیکي ګټو په خاطر ناست دي، خو د افغانستان یو دولت هم دا ونه کړی شو چې دوی ته ووایي چې ډیورنډ بین المللي سرحد نه دی او دا تاسو بین المللي سرحد مه منئ. په دنیا کې 193 هیوادونه دي، او یو هیواد هم داسې نشته چې هغه ووایي چې د ډیورنډ کرخه بین المللي سرحد نه دی، ځکه چې د افغانستان یو دولت هم د دنیا یو هیواد ته هم دا نه دی ویلې چې د ډیورنډ دا توره کرخه بین المللي کرخه ده. ګرانو وطنوالو، بل اړخ ته دنیا ته پته ده چې د افغانستان یو دولت هم دا نه کله غوښتې او نه غواړي چې د ډیورنډ کرخه دې د منځ نه لاړ شي. د افغانستان دولتونه د خپل اولس د دوکه کولو دپاره هغوی ته صرف شعارونه ورکوي چې ډیورنډ نه منو، او د افغانستان د اوسني دولت خو د پاکستان سره په ډیورنډ باندې معامله کړې ده او په ډیورنډ باندې ازغن تار د افغانستان په ځمکه کلي په کلي وګرځېدو. ما دا ټول هر څه په دې وجه بیان کړل چې د افغانستان یو دولت هم صرف د خپلو چوکو په خاطر نه د اباسین پورې د خپلو ځمکې او نه د محکوم افغانستان د خپل غلام اولس تپوس کړی دی، او ټول عمر د آزاد افغانستان خپل اولس سره دوکې کړی دی.
ګران وطنوالو، په کال 2012 کې ما د لوی افغانستان د غردنګ ګریټ افغانستان مومنټ ګام بنیاد کېښودو، چې ګام صرف یو پوینټ ایجنډا لري چې د اباسین نه تر د امو پورې خپل ګران وطن لوی افغانستان جوړول دي. نو زه په نیدرلینډ کې د هیګ ښار ته لاړم چې هغلته د انصاف بین المللي عدالت دی، انټرنیشنل کورټ آف جسټس. هغلته ما د وکیلانو سره خبره وکړه، نو هغوی راته وویل چې تا سره خو کاغذات ټول برابر دي، خو دا کار نه ته کولی شي او دا کار نه د افغانستان ولس کولی شي، دا به صرف د افغانستان دولت کوي. نو زه ډېر زیات خفه شوم چې د افغانستان یو دولت هم دا نه غواړي. نو اوس به څه کېږي؟ ما ته یاد دي چې کله زه واپس راتلم نو ما په ټوله لار باندې جوړلي وو چې مشاله غلام پیدا شوې، په غلامۍ کې د ژوند تیر شو او غلام به مړ شي، خو الله پاک ته څه بل څه منظور وو چې مالا نور څه داسې کاغذات په لاس راغلل چې زما هډو د انصاف بین المللي عدالت ته ضرورت پاتې نه شو، خو د بده مرغه د افغانستان دولت راله پخپو کې زولنې واچولی. زه چې کله د نیدرلینډ نه واپس راغلم نو په دنیا کې چې د افغانستان څومره سفارتونه وو، نو هغوی ته ما د ګام په باره کې ولیکل. بیا د افغانستان د رئیس جمهور، بهرنو چارو وزارت، د کورنو چارو وزارت او د فوج سرلخکر ته مې هم ولیکل، خو مالا یو چا هم جواب را نکړو. ما ملل متحد ته، ناټو ته، یورپین یونین ته، سی ای ته، پینټاګان ته، سپینې ماڼۍ ته، روس او داسې نورو هیوادونو ته ولیکل چې د افغانستان او پاکستان په منځ کې بنیادي ستونزه د ځمکې ستونزه ده چې پاکستان د افغانستان په ځمکه قبضه کړې ده، او چې دا ستونزه حل شوې نه وي نو په افغانستان کې نه په افغانستان کې امن راتلی شي او نه په دنیا کې. ګرانو وطنوالو، چې کله پاکستان جوړ شو نو د مرکز نه د صوبه سرحد دولت ته مکتوب راغی چې که د دې پښتنو نه مو خپل تاریخ، خپله ژبه، خپل کلتور او خپل مشران هیر کړي نه وي نو دوی پاکستانیان کیدی نه شي، او په دې سازش کې پاکستان کامیاب شوی هم دی. نو ما ویل چې څنګه زه خپل اولس د خپل تاریخ نه خبر کړم. نو ما د پښتنو تاریخ په ویډیو کې بندول شروع کړل، او په 15 کاله کې ما د پښتنو ټول تاریخ په ویډیو کې بند کړ چې په یوټیوب باندې پروت او هر څوک یې کتلی شي. د دنیا د پاره به ما په انګلیش کې او د پښتنو د پاره په پښتو کې په مختلفو موضوعګانو باندې ما به ویډیوز تیارول. په سوشل میډیا او په خبرونو کې به مې لیکنې کولې چې دنیا خبر کړم چې د پاکستان او د افغانستان مسله صرف د ځمکې مسله ده، چې پاکستان د افغانستان 40,000 مربع میل ځمکه په زور نیولې ده. په کال 1993 کې د پاکستان وزیر اعظم ذوالفقار علي بټو میجر نصر الله بابر چې بیا وروسته جرنیل شو راوغوښتو او ورته وویل چې کال 1993 راروان دی او د ډیورنډ نه د تړون به 30 کاله برابرېږي او افغانستان به د اباسین پورې د خپل ځمکې تپوس کوي، نو په کار ده چې په افغانستان کې اور بل شي. نو جنرل نصرالله بابر وایي چې موږ په افغانستان کې داسې اور بل کړ او داسې مو افغانستان تباه او برباد کړو چې په افغانستان کې به چرته هم دومره طاقت پیدا نه شي چې د پاکستان نه د خپلې ځمکې تپوس وکړی شي. ګرانو وطنوالو، په کال 2014 کې ما افغانستان ته تلل غوښتل، نو ماته د ویزې ستونزه پېښه شوه، خو بیا هغه ستونزه حل شوه او زه کابل ته لاړم. نو ما په کابل کې ډېر کوشش وکړو چې زه د دولت چارواکو سره ملو شم. ما د دولت هر دروازه وټکوله چې یه بدبختو زما سره د لوی افغانستان د جوړېدو پلان دی، خو د بده مرغه ماته چا هم دروازه خلاصه نه کړه. په کال 2019 کې زه بیا کابل ته لاړم، خو ماته یو میاشت پس وویل شو چې ته به یو میاشت پس د افغانستان نه وزې او زه جریمه کړم، او زه د کابل نه ووتلم او درګړي درګړي واپس زه د کابل نه راغلم. زه چې کله د کابل په هوایي ډګر ایرپورټ باندې ناستم نو ډېر په حسرت مې کابل ته وکتل او ورته مې وویل چې زه به بیا راځم. ماته د رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم یو خبره را په یاد شوه چې کله د مکې معظمې نه هغه هجرت کوو نو لږه فاصله پس په یو غونډۍ باندې ودرېدو او مکې معظمې ته وکتل او ورته وویل چې یا مکې، زه تا سره ډېره زیاته مینه لرم، خو دلته ما څه کسان اوسېدلو ته نه پرېږدي، خو زه به بیا تا ته واپس راځم. نو ګران افغانستان نه زه بیا ستا غېږې له دروان یم انشاءالله. ګرانو وطنوالو، ما به همیشه یو خبره کوله چې زما سره د لوی افغانستان د جوړېدو دپاره درې پلانونه دي، یو سیاسي، دویم قانوني او دریم د ټوپک. خو ما به یو بله خبره هم کوله که چا په ما سیاسي او قانوني لارې بندې کړې نو زه به بیا ټوپک ته لاس کوم. نو ګرانو وطنوالو، په ما سیاسي او قانوني لارې بندې کړې شوې دي نو زه به اوس ټوپک ته لاس کوم. زما سره
یو ځل یو پنجابی بحث کولو چې پاکستان سره پنځه لکه ښه مضبوط مسلح او هر لحاظ سره ښه برابر فوج دی د افغانستان سره څه دي. نو ما ورته ویلی وو چې په افغانستان کې هر هغه وګړی چې د هغه عمر اتلس کاله او د هغې نه سوا وي نو هغه د افغانستان فوج دی، هغه د افغانستان عسکر دی. څلوېښت کاله موږ دشمن په یو بل سره مړه کړل. خو چې یو خوا مري نو هغه هم زما بچی مري او که بل خوا مري نو هغه هم زما بچی مري، نور به موږ نه مرو. اوس به هم هغه خلک مړه کېږي چې د چا د لاسه موږ افغانانو یو بل مړه کول. په افغانستان کې پنځه دېرش ولایتونه دي، څلور دېرش ولایتونه آزاد دي او د ډیورنډ نه تر د اباسینو پورې ولایت محکوم دی. د افغانستان آبادی یعنی نفوس د دېرشو نه واخله تر د دوه دېرش میلیونو پورې دی. په دې کې تقریبا دوه میلیونه ځوانان دي. ګرانو او ګلالو بچو، زه اوس خپل اعلان نه راځم. زه د پاکستان خلاف نن د جنگ اعلان کوم. زه به په کال 2019 کې په ډیورنډ لاین باندې ورځم. په آزاد افغانستان کې د څلور دېرش ولایتونه ماته د دوه میلیونو سرتیرو ضرورت دی او د محکوم افغانستان اولس به هم هغه شان راپاسي لکه څنګه چې په کال 1919 کې د امیر امان الله خان سره راپاسېدلی وو. دا به د احمدشاه بابا فوج وي، دا به د احمدشاه بابا عسکر وي. چې هر کله به احمدشاه بابا یا په لاهور یا په دلی او یا په مشهد ورختو نو په اولس به یې غږ وکړو او اولس به ورسره راپاسېدو. د احمدشاه بابا سره باقاعده فوج نه و. لوی افغانستان احمدشاه بابا جوړ کړی و. نو ما د احمدشاه بابا لار اختیار کړه او نن مې په اولس باندې غږ وکړو. احمدشاه بابا به د کندهار نه پیاده روان شو او د دلی او مشهد دروازې به یې ډبولې او اوس خو پنجابیان موږ له کور ته راغلي دي. د احمدشاه بابا سره نه د سپینې ماڼۍ نه د سرې ماڼۍ او نه د یو بل هیواد کومکونه وو. ګرانو وطنوالو، د ډیورنډ دا توره کرښه تقریبا شپاړس سوه میله ده. په هر سل میله باندې به موږ یو لاکھ سرتیری ورځو. د ډیورنډ په کرښه د پاکستان یو سل او څلوېښت زره فوج پروت دی. زه به د محکوم افغانستان اولس ته هم وایم چې راپاسي چې په محکوم افغانستان کوزه پښتونخوا کې چېرته هم د پاکستان فوج وي نو په هغوی دې حملې شروع کړي چې یو پنجابي درنه هم په اټک باندې ژوندی لاړ نه شي. دا به د ازادۍ جنگ وي. زه بلوچ وروڼو او سندیانو وروڼو ته هم خواست کوم چې موږ افغان اولس فیصله کړې ده چې موږ به په کال 2019 کې په پاکستان ورځو او د اباسین پورې به خپله ځمکه په زور نیسو. تاسو هم راپاسئ او یو موټی شئ چې تاسو هم خپل وطن بلوچستان او سند آزاد کړئ. زه طالبانو ته هم خواست کوم چې راځئ چې یو ځای شو، یو موټی شو او خپل وطن د اباسین پورې آزاد کړو. موږ افغان اولس په تېرو شو څلوېښتو کالو کې د دو میلیونو خپلو بچو قرباني ورکړه خو موږ ته خپل منزل معلوم نه و. نو هغه قرباني بې ځایه لاړه خو اوس موږ ته خپل منزل معلوم دی او هغه به خپل منزل د اباسین نه تر امو پورې لوی افغانستان جوړول دی. زه د افغانستان دولت ته خواست کوم چې زمونږ کومک وکړې، ګنې زمونږ د لارې نه لر شي، بس دې چوکۍ مو ډېرې زیات سپنه سبا دې وشنولې. زه په وطن کې دننه او د وطن نه بهر ټول افغان ولس ته خواست کوم چې زمونږ هر کس به کومک وکړې چې څوک سهم کولی شي. د هوایي جهازونو په بمبارو څوک نشي پته کېدلی، ګنې امریکې به شمالي ویتنام فتح کړی وو او د کال 2001 نه تر د اوسه پورې به په افغانستان کې امن راوستی وو. په کال 2001 کې به امریکې او د هغوی اتحادیانو به ویل چې طالبان به د افغانستان نه وباسو او اوس په کال 2013 کې وایي چې افغانستان به څنګه د طالبانو نه بچ کوو. ګرانو وطنوالو، زما دا ایمان دی چې نه طالبان او نه د کوزې پښتونخوا پښتانه به په موږ پسې د تور مخې پنجابي دپاره ټوپک راواخلي. پنجاب د تېر شو څلوېښتو کالو نه په افغانستان نیابتي غیر اعلانیه جنگ ورته پلی دی خو زه پاکستان د خپل ډاګه او ښکاره ورته وایم چې زه به در باندې په کال 2019 کې درخېږم. زه خوشحال کمزوری نه یم چې بډار کړم او په ښکاره نارې وهم چې خوله یې راکړه. ګرانو وطنوالو، په جوماتونو ورننوځئ، منظرونو ته لاړ شئ، چرچونو ته لاړ شئ، حجرو ته لاړ شئ او لوریانو او خویندو میندو ته وایم په کورونو ورننوځئ، خلکو ته زما پیغام ورسوئ چې یو سل او دوه اتیا کاله پس موږ له موقع په لاس راغلې ده چې خپل وطن آزاد کړو. ډولونه او سرماګانې غږوې او اولس خبروې. ګورئ، دا اولنی او اخرنی موقع ده. بیا به نه داسې موقع په لاس درشي او نه به بل داسې مشال خان ټکر پیدا شي چې اول خپل ځان د هر څه نه څلوېښت کاله کې خبر کړ او بیا خپل اولس ته هر یو خبره ور ورسوله او خپل اولس یې پوه کړ او بیا د جنگ اعلان وکړو. ګرانو وطنوالو،
په خپل منځ کې تربګنۍ او دښمنۍ ختم کړئ. په افغانستان کې نه څوک تاجک دی، نه څوک ازبک دی، نه ترکمن دی، نه څوک پښتون دی، او نه څه داسې بو څوک دی. ټول یو افغان ولس دی. د اباسین نه تر د امه پورې ټول افغانستان زموږ په شریکه وطن دی. وطن زموږ مور ده، خو نن زموږ د مور د سر لوپټه تار تار ده. نن هغه په برخو کې ویشل شوې ده. راځئ چې د خپل مور تار تار لوپټه وګنډو. د اباسین نه تر د امه پورې د لوی افغانستان لمن ډېره فراخه ده. د لوی افغانستان د جوړېدو نه پس چې د چا سره کور او ځمکه نه وي، نو هر چا ته به 15 مرلې ځمکه مفت ورکول کېدای شي چې ځان لپاره کور جوړ کړي. او که د چا سره د کور جوړولو پیسې نه وي، نو دولت به ورسره هم د خپل وس مطابق کومک کوي. په افغانستان کې به د اوبو مسله نه وي. زموږ سره به په میلیاردونو ډالرو چې کوم معدنیات منرل په ځمکه کې دننه موجود دي، نو د هغې په وجه زموږ مونږ ته د چا د پیسو ضرورت هم نشته. مونږ او بلوچان تاریخي ورونه یو. ګوادر به داسې وي لکه چې د افغانستان بندرګاه وي. زموږ ټولې ستونزې د لوی افغانستان د جوړېدو سره ختمیږي. د تېر شو 30 کاله نه مونږ د پاکستان دولتونو ته مینت زاري کوو چې په افغانستان کې جنایتکاری مه کوه، خو پاکستان قلار نه شو. مونږ هره ورځ 2 او 3 سوه خپل بچي د لاسه ورکوو. که یو اړخ ته مري نو هم زمرم، او که بل اړخ ته مري نو هم زمرم. اخر زمون افغانی غیرت څه شو؟ اخر تر کومه پورې به مونږ پاکستان پنجابي ته ملتونه کوو؟ د پاکستان سره 15 لکه فوج دی، او مونږ د لر او بر 90 میلیونه افغان ولس یې یرغمل کړي دي. زه وطن ته در روان یم، هر ولایت ته به جرګې لیږم چې ځانونه تیاروي. دا کوم خلک چې د سولې خبرې کوي، دا صرف یوه دوکه ده او وخت له دیکه ورکول دي. د سولې دا خبرې صرف د ټول ټاکنو دپاره دي چې په افغانستان کې راتلونکي دولت بیا ترلاسه کړي. خو چې کله ټول ټاکنې ختم شي، نو بیا به 15 کاله پاس وای چې مونږ خو سوله کوله، خو طالبانو سوله نه کوله، او بیا به په مونږ باندې یو بل ولسمشر د پاسه کینی، او دا سلسله به هم دغه شانتې جاري وي. ګرانو وطنوالو، افغان ولس سره ډېرې زیاتې دوکې وشوې، خو دا په لویو لویو چوکو چې ناست دي دوی له شرم نه ورځي، او بیا بیا ولس ته دروغ وایي او ولس له دوکې ورکوي. دا ځل دوی د سولې د خوږکي په بهانه بیا خلک د ټرک په بتۍ پسې ولګول. د دوی نه خو لږ تپوس وکړئ چې ستاسو سره د سولې د راوستلو دپاره څه پلان شته. هغه ورسره بالکل نشته. دوی وایي چې په افغانستان کې د طالبانو سره 70% ځمکه په قبضه کې ده، او وایي چې مونږ سوله کوو. د طالبانو سره جهاز نشته، ټینګ نشته، او د دولت سره دا هر څه شته، نو بیا ولې 70% ځمکه د افغانستان په افغانستان کې د طالبانو سره ده؟ خو د دې دولت هم په جنګ کې ګټه ده، ګنی بیا دوی څوک په ار کې یو ورځ تم نه پرېږدي. اوس ولس یې په ځان اخته کړی دی، او دوی پې د پاسه په کلونو ناست دي او مزې کوي. د دوی دپاره په ار کې 10 او د هغې نه زیات کلونه په کار دي چې د افغان ولس خدمت وکړي، او چې خپل وخت پوره کړي، نو بیا وایي چې په هیواد کې جنګ و، نو ځکه ما صحیح ونه کړی شو. خو خپل یو کار یې هم نه بندېږي. په لویو لویو پروژو کې د فساد دپاره ورسره ښه زبردست پلانونه وي. احمدشاه بابا چې پاچا شو، نو په 2 میاشتو کې دننه په لاهور قبضه کړې وه. افغانانو خپل ازلي دشمن پاکستان هېر کړی دی، او په خپل منځ کې په جنګ اخته دي. حالانکه په افغانستان کې د ټولو بدبختو مور پاکستان دی. تاریخ ته دې خبرې گواه دي چې ټول افغان ولس هله یو ځای شوی دی چې دوی کله خپل دشمن وپېژني. زه پاکستان ته وایم چې پنجابیه، مونږ افغان ولس ته ډېر اوجړولو، ډېرې جنازې مو چته کړې. نور باران د احمدشاه بابا په شان په لاهور کې هم خلاص نه شي، په هیرمنډه کې دم نه پرېږدم. ګرانو وطنوالو، د کوزه پښتونخوا ولس ته وایم چې د لوی افغانستان سیلاب در روان دی، چرته اوده پاتې نه شي، ګنې دا سیلاب به مو د ځان سره لاهو کړي. په بهر دنیا کې په هیوادونو کې په نورو هیوادونو کې افغان ولس ته خواست کوم چې وطن ته راننوځئ. دا زموږ د مور په تار تار کې ویشل شوي لوپټې جنګ دی. نن ملاله ابی، نازو بیبي، زرغونه ابی، او شمسو بیبي د خپلو بچو مړانې ته سترګو په لارې دي. نن د خوشحال خان بابا، د پیرو خان، د میرویس او احمدشاه بابا روح په لړزان دی. مونږ هسې هم هر ورځ په سلګونو د خپلو بچو قربانۍ ورکوو، خو دا ځل به قرباني د خپل راتلونکي نسل د خوشحالۍ دپاره ورکوو. زه خپلو بلوچو او سندیانو وروڼو ته وایم چې مونږ افغان ولس فیصله کړې ده چې په کال 2019 کې به مونږ د ډیورنډ په فرضي کرښه ورځو، او خپل طبیعي
سرحد اباسین ته برسو تاسو هم راپاسه او د خپل ازادۍ د پاره میدان تر اودانګي چې ازادي واخلې من افغان اولس د آزاد بلوچستان او سندو دش په کلکه ملاتړ کوو زه د هندستان اولس ته هم وایم چې د لاهور او د سند ویلي د تهذیب نه بغیر هندستان نامکمل دی چې څنګه افغانستان د محکوم افغانستان کوزي پښتونخوا نه بغیر نامکمل دی هر کله چې تاسو په هندستان کې د برتانوي استعمار خلاف د ازادۍ د پاره جنگیدلې نو د ازادۍ په حق جنگ کې زموږ د کوزي پښتونخوا د اولس وینه هم شامله ده دا په تاسو زموږ قرض دی اوس دا ستاسو اخلاقي فرض جوړیږي چې زموږ د کوزي پښتونخوا د اولس مرسته وکړئ چې موږ د پاکستان ازادي واخلو او د خپل پلار نیک وطن افغانستان سره شامل شو مای ډیر بلوچ اینڈ سندی برادرز وی د پیپل آف افغانستان هیو ډیسایډیډ ټو انویټ پاکستان ان 2019 to snatch Afghan land from Deiran line till Indus River occupied by Pakistan. Now you should also make struggle to take freedom from Pakistan. We Afghan support free Balochistan and free Sindhu Desh. Let us get united, join hands and make Pakistan a part of history. I declared war on Pakistan. I also request India that India without Lahore and Indus civilization is incomplete as Afghanistan is incomplete without Pakhtunkhwa. We the people of occupied Afghanistan Pakhtunkhwa want to remind the people of India that when you are fighting against the British colony, we the people of Pakhtunkhwa also had given a lot of sacrifices for your freedom. Now you have to help us to get rid of Pakistan and annex our motherland Afghanistan. It is now your moral obligation. You Indians have created Pakistan, and now it is the responsibility of India to help the Pakhtun, Baloch, and Sindhis to get rid of this bloody extremist, fundamentalist, and terrorist state of Pakistan. Gran watan walo, mata der kasan wai, chi da ulas mashareta da para da Afghanistan patrol taakoni ke barkha wakhla. Khuzah hai tu lomu akhwan da tawayim. چې زه د نیم افغانستان په ټول ټاکنو کې برخه اخلم زه به د عباسي نواخله تر د امو دریا پورې د لوی افغانستان په ټول ټاکنو کې برخه اخلم ان شاء الله ګران وطنوالو که تاسو د دنیا په کوم هیواد کې هم شایې هغلته هر یو هیواد ته دا پیغام ورسوي چې پاکستان زکه په افغانستان کې د ترشو سلويستو کالو داسې اور بل کړی وي او په افغانستان کې امن نه غواړي چې پاکستان د افغانستان سلويخ زره مربع میل ځمکه په زور نیولې ده اوس افغان اولس را بیدار شوی دی او د عباسین پورې د خپل ځمکې او د خپل اولس د غلامۍ نه د خلاصولو دپاره اعلان جنګ وکړو په کار ده چې بین المللي ورورولۍ د افغان اولس په هر لحاظ سره مرسته وکړي که بین المللي ورورولۍ د برلن د دیوال د میز د وړلو مرسته کوله چې دواړه اړخ ته یو جرمن قوم یو ځای شي نو د ډیورنډ کرښې د میز نه د وړلو دپاره دوی به زموږ مرسته ولې نه کوي چې دواړه اړخ ته خپل پښتانه وروڼه سره یو ځای شي ګرانو وطنوالو د افغانستان په شان هیواد کې جنگ د امن ضمانت دی که موږ د پاکستان سره جنگ ونه کړو او لر او بر یو ځای نه کړو نو په افغانستان کې امن نشي راتلی د ډیورنډ دا تور کرښه تقریبا 1400 میله اوږده ده په هر سل میله به موږ 100,000 افغان سرتیري ورځو زه دا خبره بیا ریپیټ کوم دا خبره زه تکراروم چې په هغې به په هر سل میله به موږ 100,000 افغان سرتیري ورځو ګرانو وطنوالو خپل وطن آزادول لوی جهاد دی په افغانستان کې چې کوم جنگ سالاران په فخر سره وایي چې موږ په دې افتخار کوو چې موږ جنگ سالاران یو نو اوس د خپل وطن د آزادولو جنگ دی د ځان نه هغه جنگ سالاران جوړ کړي چې افغان اولس در باندې د میرویس نیکه او د احمد شاه بابا په شان افتخار وکړي پرېږدي په خپل وطن کې په خپل منځ کې ترپګنې جو ټول افغان اولس ته کاغه د هر یو قومیت سره تعلق لري په تاسو د خپل وطن قرض دی وطن تاسو په خپل غیږ کې ساتلې نن وطن تاسو نه خپل قرض واړي چې را پاسه خپل وطن آزاد کړي ګرانو بچو په اخر کې زه یو خبر کول غواړم چې زما سره به هغه کسان را پاسه چې چا خپل کفنونه په سر باندې تړلې وي زه ګوره خپل کفن په وګو ګرځوم او در روانم اوس تاسو نه مخکې د احمد شاه بابا په شان د خپل وطن د ازادۍ لپاره به زه سنګر ته دانګم ما د پاکستان خلاف د جنگ اعلان وکړو اوس مالا د یوې نارې جواب راکړې خو داسې جواب به راکوې چې په اسلام آباد کې تورمخې پنجابیان او د هغوی تلیشک ووري نارې تکبیر الله اکبر نارې تکبیر الله اکبر نارې تکبیر الله اکبر زما دا ویډیو په کور
کور کلی کلی او په خار خار کې خوراکړي. نو ګرانو وطنوالو، زه تاسو ته خواست کوم چې زما دا ویډیو د خلکو سره د ولس سره شریکه کړئ، ځکه چې دا زمونږ دا ویډیو زمونږ مستقبل دی. هم په دې ویډیو نه پس به انشاءالله تعالی چې مونږ دا اورنی قدمو چې مونږ واغښ او د دې نه پس به نور عملي قدمونه شروع کیږي. اوس مو په لوی الله سپارم، تل دوی پښتو، تل دوی پښتونولي، او تل دوی دا امونه والی تر د عباسینه پورې زمونږ د پلار نیکه خو ګران او لوی افغانستان د ازادۍ په هیله مشال خان ټکر.